الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. دی حصہ کے رد و پ رسوم بانے پ تحلیل و تحریم کی او بیان دا ادلہ و اکاو دری دے پورے داغی دا رسمون و چھ دا تحلیل و دا تحریم پ بارکیو داغی بیانو شو دری آت نرستا بیان کئی دا ادلہ و عقلیہ و ربط دا مخی سبدائی دی کم شئین و تچتاسو حلال و حرام ہوئی دا شئین دا زان حلال و حرام پک جوڑوئی دا خود اللہ دا توحید دلائل دی رشد دی دلائلو نا پیدا والی پیدا کلی اللہ دی نو اللہ دا پار منی غیر اللہ دا پار منی لگ. وہو الذی مبتدا و خبر معرفہ ذکر ذکر کئی دا صفت خاص تے پا اللہ پوری خاص اللہ ذات تے فیرا کری جنتون معروشات انسا باغونا سفرون والا دی وغیر معروشات او سسف وغیر دا سفرون ندی معروش اگا باغ توی سفر تزورت لدی لکا انگور دا انگور چی دی دا سفر نا پغیر نکی آگئی دا پار با سفر جوڑے نا دا پاس با پی باغ جوڑی غیر معروشات زنیوی پا غیر دا سفر نا لکا کجوری شوری کجوری شی خوبانی شی دا شی نا سفر تا زورت نا لری پا خپلا اندادا سی کی گی خپل ونا پا خپلا کلکی گی وَالنَّخْلَ وَفِرَا كِرِ اللَّهَ كَجُرِ وَالزَّرَعُ فَسَلَّرَا وَالنَّخْلَ مَنَا أَنْشَأَ النَّخْلَ اللہ کجوری پیدا کری پسلی پیدا کری مختلفاً اکلوہو چی قسمہ قسم دیدے دی میوے مختلف دی بدل بدل دی اکلوہو اکلوہو سرے اکلو کلی شئی سمرو کلی شئی دا ہر شی میوہ چیرن دا بدل بدل اکلو وزیتونا والرمانا و پیدا کلی اللہ خونان لرا والرمانا و انار لرا متشابہ دا ٹولو سے والا گوا متشابہ چی دا یو بل پشانت دی پہ احتیاج کی زمکیتا او بوتا مشابہتی پہ دیکھے زمک کی ٹول دے اوبل سر شریک دی اوبوک کے ٹول دے اوبل سر شریک وغیر متشابیہ و ندی دے اوبل پشانتا پسکے پلوان رنگ کے پمیوہ کے پدے لے حسر دے اوبل نا جدا جدا ہے آیائی دے نزدی سوا لگا زیتون و رومان زوہ زیتون و رومان چی دے متشابیہ دے اوبل پشان دی پپانو کے دخونا او دا نار پانا یو شانتا خو غیر متشابه ندی دیو بل پشانتا پسکی پمیوکی غور قول داری چی اول زمین اول مانوش چی دا ٹولو سر خبرو لگی کلو من سمری خوراک جائز گنی دا دی دا میوینا دی جملے با اصل مقصد دے تحریمات پا کمو جوڑوائی
د غیر الله د یری د وجنه پزان محرمه کلو من ثمری. دی جمله کې دی د پاره وای چې یو خو به د رد شرکی پیلی د پاره د جمله وای. دی جمله کې به یو بل پیدا می اگر دار چې د مونه نه د زکات د ورکولو نه مخکې هم خوراک جایز دی. لږ زکات تی نه دی لا ورکړي نو کلو من ثمری دی کې څه ګناه نشته دی مخکې نه خوراک کولی شي. مین ذکر اوړي چې ټولې خو په یو ځل څوک نه خوري خو ضرورت موافق تی خپل ځان له میوه شیر شکوي. دا هی ضمیر په اعتبار ده کل واحد سره ازا اسمرا کل چې میوه ونیسي واتو حقه ورکی د دې حق یوم حصاده پورس د لوبانې. حق د هر شی به ورکې په هر شي کې حق شته که نه په هر شي کې. یو زکات دی یو حق دی په دواړو کې فرق دی. زکات په هغه شي کې وي چې کم حبوب وي دانې چې ورته وي. او ځینې شی داسې وي چې هغه دانې نه نیسي نه هغه وچیږي نه په هغې کې زکات پې نه وي هغې کې حق دی اسې حق. حدیثو کې دا مسئله وی په تفصیل باندې راځي. دا علما او پکې اختلاف هم شته په دې مسئله کې چې د ځمکه په هر شي کې زکات شته او که نه شته. نو ځینې اهل علم وایي چې نه حدیث کې رسول الله د کوم شي چې زکات دی هغه ښودلی کجوري دي انګور دي غنم دي وربشي دي نور داسې شیونه دي چې ځینې روایتو کې جوار هم راځي دا د هغې ذکر یې کوي. خو داسې حدیث هم شته چې والحبوب کلها ټکی پکې راغلی چې په ټولو دانو والا شیونو کې زکات شته. ځینې داسې شیونه چې دانې نه کوي مثلا تا په پټي باندې مثلا شوتل کړي دا خو دانې نه کوي خید دی مثلا نو دې کې زکات شته نه. دې کې به صحیح حق هو چرته یو غریب سړی راشي غلط یو پڼ وکړه مثلا آتو حق هو. یا کله داسې وي د چا میوه ونه زکات ته نه رسیږي مقدار نصاب یې کمی په دې کې زکات شته. مثلا کجوري دي و خوبانۍ دی مثلا دوه درې بوټي دي نو دا خو نصاب ته نه رسیږي کم نصاب دی. نو چې نصاب یې کم دی د نصاب نه کم دی هسې چاله پکې خیراتي هسې څه ورکړه د زکات مقدار پکې نشته. ځکه حدیثو کې د زکات مقدار ښودلی دی محمد رسول الله. د الله نبی داسې فرمایلي چې د پنځه وسقو نه کم وي په دې کې زکات بیا نه وي. او پنځه وسقه د هغې تقریبا موږ چې اندازه وس لګولې ده دولس نیم منه تقریبا جوړېږي. نو کجورې دې وشوې وسکې دې وشوې هر شی دې وشو د دولس نیم منو نه کمو. د الله نبی داسې فرمایي چې پنځه وسقو نه کمی په دې کې زکات نشته. زکات به پکې نه وي خو اسې حق خو ورکه که نه اسې حق. او په حدیث کې هم دا شته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته داسې ویلي چې د هر لسو ګونګوچو په بدل کې یو ګونګوچې جومات ته راوړئ او زوړندوئ چې خلک یې خوري تازه. یوازې زکات په مال کې نه وي بلکې نور حقونه هم پکې وي. نو آتو حقه یوم حصادی صحابه کرام به داسې کار کاو د چا به چې باغ وو نو د خپل باغ نه به یو ګونګوچې وشوکا او جومات کې به یې زوړن کو. غریبانان مسکینان به راتلل د هغې نه به ځان له تازه کجورې خوړلې. او دا طریقه اوس هم د عربو ده. عرب اوس هم داسې کار کوي جومات ته کجورې راوړي هلته په یو ځای کې کیږي خلک راځي او ځان له ته کجورې رادخي. آتو حقه یوم حصادی دی آت کې زکات نه دی مراد. د هغې یو وجه ده دا مکی صورت دی لا په دې وخت کې زکات نه و پره شوی. نو مراد ته نه هسې مسکین دی مثلا سوالګر دی مثلا راغی څه وله ورکه بس. او ځینې روایتو نه داسې معلومیږي چې کله سړی پټی ریبي یا باغ شوکوي نو د باغ د شوکولو په وخت کې مسکینان راغونډ شي هغو له ته څه ورکوي که دې ته به موږ پښتو کې پخوا قولا ویل. مقصد یې داسې دی چې غریبانان راشي او
غریبانان اغول پکې اسیر زکات نه علاوه نور سم ورکول څه ګنا نه ده، دا ضرور دي چې دا ورکړي. او دغه وجر ان شاء الله سوره قلم کې برش چزن خلکو چې باغ د شپې د شپې کټکاو ویل الله يدخلن علیکم اليوم مسکین، نو هغې نیت یې داو الله یې باغ ټول تباه او برباد. نو دغه حق دلته د حق نه دا حق مراد چې حق یې ورکې یو محصادی پوره زمانه چې کله پټې ریبي باغ ریبي نو په هغه ورځ باندې د دې مسکینانو حق پکې ورکړي. ځینې اهل علم داسې ویلي چې د دې یوم حصاده د دې حق نه زکات مراد، او ابن کثیر ویلي د زکات فرضیت په مکه کې راغلی، اگر که حصی په مدینه کې مقرر شوی نو بیا د یوم حصاده معنی به څه کې مقصد به پکې دی څومره جل چې زکات شی ورکولی نه ورېږي، تاخیر پکې مه کوئ. ځکه کبیر وی اعظمو علی اعطاء الحق یوم الحصاد، د لو په ورځ باندې نیت وکړه چې زکات به ورکومه د دغې ورځې نه ایسته نیت وکړه چې څومره ولا تؤخروه عن اول الوقت، د اولې ورځې نه زکات مرسته کوه. شیطان بیا کوشش کوي په انسان باندې ورکی د دې حق یوم حصاده. مخکې مې بقره کې ویلي دوه خبرو ته به حدیث ته ځې خامغه، یو خبره به حدیث کې څومره کې به ورکول غواړي دام په حدیثو کې شته، او په څومره کې څومره ورکول غواړي دام په حدیثو کې شته، چې د پنځه وسقو نه کمی زکات پکې نشته. او دارنګه چې ورکې نو کله چې بارانی اوبو باندې اوبه کیږي نو بیا به لسمه ورکې، او که ټویل وي بیا به شلمه ورکې، یا نور داسې د اوبو چې کوم اسباب وي په هغې باندې چې راوباسي، او که څه په اوبو باندې د ټویل مثلا یا څه په آسماني اوبو باندې نو بیا یې پنځلسمه ورکول غواړي، لکه څنګه چې د عبدالله ابن عمر د اثر نه معلومیږي. ورکی حق د دې په ورځ د لو باندې ولا تصرفو، اسراف مه کوئ. یو اسراف خدا دی چې د غیر الله په نوم باندې پکې حصې ورکې، باغ دل الله کړی ته پکې غیر الله، لکه مخکې یاد کې چې مشرکانو طریقه تیره شو هغه به داسې کار کو. دویم اسراف دام دی چې اسې نه چې باغ شنه په شنه باندې خلاص کې، اسراف دومره مه کوه. لا تصرف، چې ځینې انسان داسې وي پاکې دا مرض پکې چې هغه دا باغ چې وي که نه پخلو پخوالی ته نه پری شنه په شنه باندې خلاصوي، دومره اسراف مه کوي. دا دریم دی اسراف مانا برسی، اسراف دام دے چې د باغ آمدن په گناہ کې لگے، دام اسراف دے. یا په یو روپۍ د باغ د کار کی یو دو روپۍ لگے، دام اسراف کړی. ولا تصرفو، خه خبره ابن جریر دا وی چې د اسراف ټول انواع په یاد کې داخلي و. ولا تصرفو زیاته مکوې، یقینا الله مینه نه کوي د مصرفینو سره. دام په اسراف کې راځي ګر چې ځنې صحابه کرام ورې کار کړی باغ لتلی ویل نن که کم یو مسکین راغی که نه زه بیا نه منع کوم. نو سار چې باغ له لاړ مسکینان به راتلل او ده به ورکول ورکول ورکول، چې مازیګر شو باغ یې ټول ورکو خلکو له خیراتي، او ځال له داسې خالي لاس پاتې شو. نو دا یاد راغی چې ولا تصرفو، صحیح ده انفاک ښه شی دی خو ځان خو خالي لاس پرېښودل خو ښه کار نه دی که زیاتې کول نه دي په کار. ولا تصرف، یقینا الله مینه نه کوي د زیاتې کوونکو سره. او من الانعام حمولة وفرشا، او الله پیدا کړي دي، الله وایي موږ پیدا کړي سارونه حمولة بار وړونکي و فرشا او چیت قد والا. دو قسمه زناور الله پیدا کړي، ځنې بار وړي خر شو اس شو اوښ شو، دا حموله دي، داسې څاروي دي چې بار پیشې وړی په دې باندې. وفر شا ځنې چیت قد واله دي، ګډې شوې بزې شوې، دا خو تاله بار نه شي وړی که خوراک کوئ د هغه څه نه چې الله درکې تاسو ته، او مه روانېږي په قدمونو د شیطان پسې. ځان نه تحلیلات او تحریمات مه کوئ، یقینا دا شیطان ستاسو لپاره دشمن دی ښکارا. سمانیت ازواجین، دا بدل دی د حبولتن وفرشا، اته جوړې
ات افراد دا حمولا او پرشن چیری کرنا دا حمولا او پرشا دا ات افراد دی ات سنگا ات افراد دی گڑو کے بدے سکارو کی نر او خز بزو کے بن نر او خز سلور ورستعات کی اوخان و ذکر کی پائے کی نر او خز شپگ او پغواگان کی نر او خز ات افرادش عربی کے زو چرے زوج ہر دو کسانو توی چیو د بل مل گرے لگ نو اطلاق د زوج پا نرم کی پا خزبانی کی دے دکی دا سان فوی دے پارا سمانیت ازواج مانا بسا کہ سمانیت افراد دا غا حمولا او پرشری دا تا افراد دی او دا گواری لپ نشری غیر مرتب دے کپی کر دے ہوتا یہ دا فرشن ٹکی وضاحت اول کی فرشن کم دی اول چت قد والا دادی کا سمانیت ازواج من الزانی اسنینی دگڑانونا اسنینی دو دی چنر او مادا دا زان دا لفظ خاص دے پا گڑانو پسی گڑو پسی او شاد چرے کنا لفظ مشترک کرے شاد گڑو بزی دوانو تاوی شاد یوازی گڑ تا نوی لیکن اکثر خلق کو پزہن کی رائی چی شاد گنے صرف گڑ تا ہوئی اکثر پا حدیث کی راٹک کے راگلے پاقیقہ کی چی رسول اللہ فرمائی آنی الغلام شاتانی چی پا غلام نبا شاتان علارے نو دیر خلق دا ذہن کی چی شاد مانا گڑ بائی ہوئی گڑ خو میرے واسے نو سیر لے والا کا نغت ضرورت نشتے دوانو تا شاد وی پارا بائی کی خاص پا گڑو پسی خاص لپس تر زان اسنین اتنے مانا نرو مادا ومن المازی دا بزون اسنین پاو کم دو دی نرو مادا و تو آیا آیا دا دیو نر اللہ حرام کریا و کد دیو خزا زان نچی تحریمات جوڑوی مشرکا دا دی نر اللہ حرام کری کہا دا دیو انسا چی نر حرام کری دا ذکوریت دا وجنب حرام کری کہا او چی انسا حرام کری دا انوسیت دا وجنب حرام کری بیا خود دے تقاضا دار چھے ٹول ٹول نران دی حرامی او کدو انوسیت دا وجہ نا حرامی بیا پکار دا چھے ٹول انسا ما دی حرامی او کنا دری موجی او کنا آغا چھے مشتملی پریبانی رحمونا دا انسین دا ما دو دا خزو دا گڑو بزو چھے کم رحمونا پی مشتملی من آغور اولی کدگا وجہ بیا پکار دار چھے نرو خز دوانا حرام شی صدو جنت یو تا حرام وی بل تا حلال وی نبیونی بی علم ما تا خبر را کئی پا دلیل نقلی سران دی بارا کی تا سر سا دلیل چی تا سوی چی دا حلال دی دا زان نو دا حرام نبیونی بی علم فتح البیان وی یو کبیرم وی خبر پا دلیل دا بی دلیل با نیبا اللہ ام دخل کن دلیل غواری اللہ وی زم دا تا دلیل پیش کو مان دیکھ علم صحیح دلیل نقلی یا دا ابراہیم علیہ السلام یا دا مکنو کتابنا کئی وی تاسو رشتینی او من الابل اسنینی دا تفصیل دے دا حمولتن نبا دو خانونا اسنینی دو دی نرو مادا و دو غاگانونا دو پیرا کری اللہ نرو مادا وایا دا دی نر اللہ حرام کری او کد دی خز اللہ حرام کری او کنا آغا چی مشتملی پریبان رحمونا دا خزو دا مادو صد وجه ندیتا حلال و حرام آیا وی تاسو شہداء حاضر کلا چی مضبوط حکم کلے واللہ تاسو تدی تحلیل و تحریم توی دی کشران و تخطاب اللہ دا تدی وسیعت تاسو تکا و حکم توی پاگا وکی ننا تم نوی او نچارتا اللہ دا دی حکم چارتا کلے دی ولی نشتا لوی ظالم دا چانا چی جوڑی پلا دروغا لوی ظالم سوکو عامر ابن لحی دا دی ظالم دا حلال و حرام پزناو رکی جوڑکی لیو زیلن ناسا دیر فارا چی بیلاری کی خلقا بغیر علمین پغیر دلیلنا یقینا لا توفیق نور قید حدات قوم ظالمانو تا دیکی ظالم سوک دے چھتا اللہ نہ سوا دا بلچا پنم بانی منختے و نظرانے و شکرانے کی حرام دا ندی پا دیوکی یوم حرام نشت نا پا گڑو بزو کی نا پا اخانو پا غواگانو کی
حرام را شواورا او آیا پیغمبرا زخو نبی مزمع فاغ سکی چی ما تے وحشوی یو حرام پی یو خلون کی بانی چی خوری اغیل را یو شیم ندے حرام بس لا جلو پی ما وحی ایلی ما تا چی کم وحشوی نا وحی آمد کن جلی و خفی یو شیم ندے حرام یو خلون کی چی خوری اغیل را طائمین یطعمہو ہر شے چی سو خوری کنا پدی کی یو شیم حرام نے الا یکون میتا دا دا سلور شیئی نے حرام دی نو ٹول حلال دی سورة بقرہ کی میتا خبر کری وا چی یا خود دسی ہوا ہے دسی تعبیر ہوگا چی دا حسر اضافی دی حرام شیئی ندا دی یو تاسو چی ست حرام ہو یا غن دی حرام یا دسی معنی ہوگا او یاد دسی وای چې په ټولو ملتونو کې چې حرام یې غره سلور شي په ټولو ادیانو او خ جواب ما ته دسی ښکاریږي چې دسی ویل شي چې حرام نه دی مگر هغه څه د سلور شي نه او هغه څه چې دسی وسره وي چې ما ته وحی شوی دا رستا دا وسره حرام څه دی هغه څه چې الله حرام کړی وس یاد دے نرستا پا دغا وقت کی دغا سلور شئین حرامو خود دے نرستا رسول اللہ نور شئینم حرام بیان کری دا خو مکی صورت دیکا مدنی صورتو نکی عام دا دے حرمات تو ذکرشتا خود دے سرا دا حدیث پا بنابانی رسول اللہ فرمائی دے سے مام تا حرام بیان کری دی مام چا اوغد دا سی دی لکا دا قرآن دا حرامو پسان ناغا با سرخام خالگو الگوالی اگر چی زن صحابه کرامو دی آیات تا کتلیو دا غی رای دا سیوان چی هر شی حلال لی بس حرام حرام پکنش رای پا صحابهو کی لوی صحابی سوگری عبداللہ ابن عباس دیر پا قرآن پیدو بخاری کی دا رزی چاہتی تا پوسو کو قرآن خر حلال دے ویل آو بیخی حلال دے دلیل دایاتے ہوتے وا چھ حرام صرف دا سلور دی سلورو کی خو قرآن خر ندے نو قرآن خر ویل حلال ذکر چھ اگا پا دی سلورو کی ندے لگ دی دے کی او احما خبر دایات ساتل وای ٹھیک دا چھ عبداللہ ابن عباس سے دیر لوی صحابی ہے شان دیر لوی ہے خود دا خبرہ بل طرف تا دا حدیث خلاف دا دا قرآن کریم دا دی آیات نا خواغا استدلال کلے خو حدیث شترے صحیح حدیث چھ محمد رسول اللہ دا خیبر پورز بانے منع کلے و دا حمرو انسیاونا قرآنی خرویل حرام نیو نو دا خلق کو ترسی ہوئے دیکھ کزا چھ سوک داوئی چھ یہ رزد پا قرآن بانے عمل کو مو قرآنو دسی دیر پا کرسی خلق ہوئے وی قرآن چھ ریکنہ دا قرآن و دا حدیث چی تعارض رشی وی پا قرآن با عمل نو قرآن و حدیث کی دلتا خو تعارض دے ظاہرن کستا پا ذہن کی قرآن کی وید سلور شئین حرام دے نور یو شئیم ندے حرام او پا حدیث کی رسی راغی دی چی قرآنی خرم حرام دے نو آغا با خام خواب دے سوی چی قرآن و حدیث کی چی دا کم و حرام و بیان راغی آغا با طول حرامی وید دام حرام دیو پا حدیثو کسا دا قرآن و خروزی کرم را ہے چیغم حرام یو دیر احم خبر دام دا او دا دیر امو پسیدینو کئی پتح البیان خاص کر کئی چی دا صحابی پا خبر پسیدلل او دا رسول اللہ خبر پری خودل دا دا گمراہی خبر دا غلط خبر چکل دا رسول اللہ خبر پیو زیکین دسی زیکی بم دا صحابی پا خبر پسی نزیر بیا با دا رسول اللہ خبر بانی عمل کولوائی زکا اس کے یو سڑے دسی وی کنج منگ یو زیکی ناس تو پی خور کی نو یو کسو ولی عوام خلق دی خلقو دوکا کری راز ما توی چیرا تاسو ولی دا دی صحابی پا عمل بانی عمل نکوی او دی تا ولی بد گوی مال پا کم بانے منگا عمل لکو ویل عبداللہ ابن عمر چلے کنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شل رکات تراوی کری او تاسو ویل شل رکات تراوی نکو ما ویل چی دا سڑے وست نا پویر دپا
اول خود دلیل پا لحاظ سر الحمدللہ رسول اللہ نا دا تونا زیتی پا صحیح رواتو کی اکثرا ندی ثابت او دا عمر صحیح اثر چیرے اغم دا اتو رکاتو دے دیو الاس رکاتو خوکو بیل پرز دسی شی دا عمر اثر چیرے دا رسول اللہ دا حدیث سر معارضہ خودی تا مخالب کی گی بدا دے نماو تیویلی چی تا ولی دا عبداللہ ابن عباس سے پا خبر عمل نکے ویل چا مال آغاوی چی کورن خر حلال ویل پا کم دے کری مال بخاری کری دا منگ دا خبر یاد ساتل غواری اول قرآن دے دا بما او بیا حدیث داغی تشریح دا دا صحابہ و تابیداری بکو خو پا دے شرط بائیں چی داغو خبر چرت دا صحیح حدیث خلاف نئی دا عبداللہ ابن عباس سے عبدالسی نکولا قصدن خود تا دا حدیث نو رسیده چگنی رسول اللہ گنی کورنی خرگنی حرام کی یا لکا بل مثال واورا عائشہ رضی اللہ عنہ داغی پتوہ دا سوا چا عائشہ رضی اللہ عنہ بویل صبوع لیوان طول حلال دی نچاو تاویل ولی ویل قرآن کے اللہ ویلی چا حرام صرف دا سلور دی نور چین دی حرام دا داغی پتوہ وا او استدلال دا آیات نکاو خود دلتا بل طرف تا حدیث دیکھا محمد رسول اللہ رسی ویلی چا صبوع دا حرام چکم شے پا دارو بانش لول کی کنا نو دا حرام دی زوات المخلب دا نبی علیہ السلام حرام کی نو عائشہ لوی پقیح زنان را خو آغاز ایک حدیث بانی با عمل کولوائی نو دا آیات کی چی سراغلی او پا حدیثو کی چی رسول اللہ سویلی اگر طولو تبا حرام ویلوائی نور مثالون ہم دریشتا عبداللہ ابن عمر آگا تو چاویلی عبداللہ ابن عمر تو چی قن پوستی شی سنگری حلال لے کشکون ناغا تویل حلال لے دلیلی و تدا پیش کو چی بس دی آت کے لوی دی کن چی لا او لا جلو پی ما وحی ایلی محرمن دی آیات نماری وست دا عبداللہ ابن عمر چی را کم خبر کریا دا استدلال سنگری دیا دا اس صحیح دیا سو جن صحیح دی مقابل کی دس صحیح حدیث نشتا چاگا پا دی دلالت کی چگنے قنفز گنے حرام کم چی امام ترمیزی ابو داود کم روایت روڑے اگا ضعیف دے پا ضعیف روایت بانے یو شے چی حلال ثابت چی نو پا ضعیف بانے نا حرامی صحیح حدیث نا دو قرآن نرسی معلومی ہے چی قنفز کسا نشتا پا دی کدہ حرمت سو جنے نخو پا کس سبوعیت شتا پا دی کے لیو تو دش لول نکی پا ٹولو زناورو کی پاک خوراک کون کی چی رین دا قنفز دے چر تا گندگی نو خری عرب دا دیر دیر عرب علماؤنا چی تا پوسو کی سشی دے دیر خوش دی پا زناورو کی ناغوی دو شئین پا کار کی دیر خشئی یوی قنفز دیر خوشی یوی زب خادم ایسی ہوتا ہے او داغی وی وجہ دار چی دا دوان شئین چی رین گندگی چر تم دا نخوری ہے نو دا با آیات کی بس لنڈا خبر شورا امام شعبی با دا آیات نا استدلال دا کاو اکرما چی اتی چیرے دا ہم جائز دے زکا آیات کی اللہ ویلی چی لا جیرو پی ماو ہی ایلی محرمن علا توائی منی اتامو اللہ یکونمی دا طول باس حاصل دا شباز کچرے دا دین علاوہ صحیح حدیث راغے دا کمشید حرمت پا باگ بس آغا با دے سر یو زیکو الگواری او کنی نو طول شیاب پا اصل پا عباحت بانے پا خپل حال بانے پاتی ہوئے نو آیا زنبی مزم آپ آغا سکے چماتے وحشوے حرام پا یو خلون کی بانے چی خوری آغی لرام اگر چیوی دا ما کول میتتن مردارا یاوی نوی مصبوحا بے اولے شے یینا با حراما لکھو کم یینا چی مصبوحای بے دن کیوی نئی یینا حراما دا مصبوحا حراما مطلق یینا ندا حرام ذکر اکرموی کو اللہ پا قرآن کی اسا دا تکے نوی ویلے کنا مصبوحا نو خلقو بدا سی کار کولے چی دا اڈوکو دا مینزو نبی یینی رئیس تلے ولے ذکر دا من تکے وی خوچ اللہ اسا دا تکے ذکر کو مصبوحا نو کمینا حرام دا
صرف آغین حرام دا چکم پشڑ بانی بیگی دمن مسبو نور تولین پا بدن کی دنن دا ساروی دا حلال دمن خلق چی عام یو خبر کی وی پا ساروی کی وزین وی حرام دی سو کوئی مکروح دی دا خبرم غلط دا صحیح حدیث کی نشتے دا خبر ساروی کی صرف یوز حرام دے بس اغصر اینا او آر اینا منا کم چی داغین بئیگی اق اینا تی صرف اغا پک حرام شیخ الاسلام مجموع الفتاوہ کی لکی چی دوینی انزل داردو کنا یا دا غوخی دا دا صحابہ و دا رسول اللہ دا طریقین خلاف کار بلکہ دا غوخی انزل دا سر پا حدیثو کی نشتا چی قصابی پاک بھی او چرت بازار کی گن مچانے پا قصابی بانے ناس نئی او یا تخت مردار نئی نو دغا وینا چی آغا لالک لبس پا لالکی بانے لگا ساروی پاک شکران بیر تا دغا تی انزلو تا زورت نا دی دمن مسبوها او لحم خنزیرین یا غوخا دا خنزیر پا انہو رسون دا گندگی دا دا ہو زمین چا تراجی دا لحم خنزیر تراجی لی لحم غوخی دا خنزیر چی دا گندگی دا دتین علاوہ دی نور شینو بارکی آیا دا نور گندہ دیو کنا دی کی دا اہل علم بے اختلاف دے شیخ الاسلام دا سے وی وینم وی گندہ دا سے وی آگا وی دا ٹول سلپ و قول دا غرائی دا سے زنی اہل علم وی چینا دا وینی دا نجاست دلیل نشتا حرمت دلیل اشتا خود نجاست دلیلی نئی او ظاہر دار چی پاک ذکر صحابی چی منز کولو او پا غشی بانی اوشتر شو بدن او طول عرصی پوینو ککر شو خو رسول اللہ ترسی نویلی چی گنستادا جامع استادا بدن خو گنده شو نپی او دسماتی کی ظاہر قول دسی ری او نید نجاست پا بارک صحیح حدیث تا او فسخن احلا لغیر اللہ بی یا دسی و خبرہ چی دی پسق والا خبری یا دسی یو کاروی چی دی پسق والا کاری اگر کم دی چی آواز پی پورتشی پاگی بانی دی پارا دی غیر اللہ ستان دسی یو کاروشو چی دی غیر اللہ اگر پسق والا کاروشو دی پسق والا کار داری ہر یو ساروی چی آواز پی اوشو دی غیر اللہ دی پا یا ہر شی چی دی غیر اللہ یا علال کریشو آگا دی او پسق کی بدسی مانا کی یکون المطعوم و ذاتو پسقین دیتا حمل مبالغتن ہوئی دا کم شئی چی تخوری کن دا پسق والا رے پسق والا سنگ رے احل بیه لغیر اللہ بیه دا پسق والا پدی لحاظ رے چی پدی بانی لغیر اللہ آواز پرتشے فمن استرہ غیر باغین سوک چی محتاج شو چی نو زیتے کہ ان کے رحد نو لا دینو نو دے تجاوز کہ ان کے باغی مکی ترشو دا حد نے زیتے نو خوڑ ولا عاد عادت اینو جوڑا ہو دیلا یا باغی سرے ملگر سر زیتے نہ کئی او عادی دارے چے دا حد نزیتے نخوری یا باغی نئی پکی مزی لٹا ان کے او عادی چرے چے زان سرے نوڑی سراج المنیر وی رفستارے معافی کا ان کے او مہربانا واللذین حادو دی جملہ کے جواب دا سوال تو اے حرام صرف دا سلور دی نور سنی دی حرام ولی او خان نو حرام پہ یہودیانو بانے داغی جواب کی واللذین حادو خاص پاغ خلکو چی یہودیانو حرام کری منگ پہ دیو بانے ہر نکوالا کل زی زپر ہر نکوالا زپر ستا وی امام بخاری وی چی پوکی داغی کلاوالے نی مالی سپی رجلی ہل اصحاب فتق خپیڑے دا پچیوی خپیڑے خپیڑا اگر توی کل زیزو پور دا خپیڑے دا گوٹی چیکن دا کلاو نی بلکی یو خپیڑے دا سی لکا دا اوخ پا یا لکا بتشلا دیتا کل زیزو پور ویل نو دیکھ امام بخاری وی بستاقی ترے کل بعیری والنعاما اوخ شو یا شو ترمرک شو دا زیزو پور کرا دی
ومن البقر یو دا غواگانو دا گوڑونا حرام کری والا پدی وی منگوی حرام کری و پدی وبان شوہ مہما دا دی وازگی غواگانو گڑو وازگی پی حرامی اگر چی پدی حرامی وی خودی ظالمانو والا ہیلی جوڑے کلی دسی کاری اوکو چی ڈھلے کلی ڈھل او وازگی وی تی جوڑے کلی و بیابی خوڑلی خرسولی لی حدیث کی راغلی و رسول اللہ فرمائی دیو قاتل اللہ الیہودا اللہ دے یہود تباہ کی اللہ پی وازگ حرام کری فجملوها وباعوها ڈلے تی جوڑ کو بے بے خرسو دا خو منگا وازگ نہ خرسو دا خو منگا ڈل خرسو لکہ وہ زمانہ کی او کار پا دبانے نکی در پارا نہیں جائز نو دے والا حیلہ جوڑ کی رکا دے یہود پشان اللہ ما حملت ظہورہما مگر آغا چن خطیوی ددی و پشاگانو پسی اویل حوایا و یا آغا چن خطیوی ددی و پکلمو پسی دا اویل حوایا آتب دے پزہورہما بان ما حملت الحوایا کلمو پسی چکم ان خطیوی کم آوازگا یا کم آوازگا چیوزے وی بی آزمین داڑو کی سرا نو داوالا حلالوا یہود دل پا ذالک دا تحریم دا صد وجنش دا دے وجن دا منگا سزاور کری و دیولنا دا دے دا سرکشی پا وجبانے او مکی میں ویریو دا شئینا خو دا مکی نا حرام کریوی یعقوب علیہ السلام خو آغا حرمت پا دے بانے دا گناہون دا وجن باقی پاتش و اینا لصادقونا و یقینا منگی ورشتنی پا دے خبر اگے چی دا تحریم دے بانے دا دے دا گناہون دا وجن راگے وسا فین کذبو کا زجر ذکر کئی کدی بیام ستا تکذیب کئی نو توا رفستا سو مہربانی والا دے واسع فراخا یوازی پر رحمت مدو کا کی گولی زکان نو واپس کی گی عذاب دلہ دا قوم مجرمانونا خام خوای با آغا خلق چی مشرکان سبوی لو شا اللہ ما اشرکنا اللہ غختلی وے کنا منگ بشیرک نوے کئے اونا زمانگ پلارانو اونا منگ حرام کڑے وے من شئینی سشے زن انسان غلط کار کئی او زان دا پارا دا اللہ پا مشیت دلیل نیزی کار غلطو کی دیوی ما بانی الدخو بس کنا رواوی اللہ با پا ما نکوالے دسی ہوئی او شیخ الاسلام وی دی مثال سرے لکا اغا قدریہ ابلیسیہ ابلیس رس تر عروان دی صورت عراب کی انشاءال چی ابلیس تا اللہ ویلی ولی دی سجدہ آدم تو نکرا ناغویل قال فبیما اغویتنی دا خو رابانی دا خو تا ماتا تا رابانی دا سجدہ و نکرا کار کئی غلط او پا لائی ورا رای زنی سر دیتا قدریہ ابلیسیہ ویلی یو قدریہ مجوسیہ دی قدریہ مجوسیہ قدریہ مجوسیہ دی توئی چاگوی زما دا خیر کار چیرے کنن دا دا اللہ دا ارادے دلانے زما دا دا شر کار چیرے نو دا دا خپلکو داوی دا اللہ دا ارادے دلانے دے دا اہل سنت والجماعت عقید دا ہر یو کار دا دا اللہ دا ارادے دلان دکی او دا خبر مسیحات ساتا زماوستا ارادم شتا خو زماوستا ارادہ دا اللہ دا ارادے تابع دا او حر یو کار دا انسان دا دا اللہ دا ارادے دلان دکی کماو تا خکار کوام دا اللہ دا ارادہ خدا تک وسیادو ساتا چھ اللہ چلینو ماو تا ارادہ را کری اختیار بیواکیم بیخی نیو دکی بیخی مستقلم نیو خو هر یو کار چی دا اللہ دا ارادی دلان دکیگی دا دلیل دا دینای چگنی اللہ پی خوشحال دی دا خبر بانکی دا دی مثال زنی سلپ و علماء دیر ناشنا مثال دکھ گئی علی رضی اللہ عنہ یو سری تیویلی دا تقدیر مسئلہ و تکوالا دا دی ارادی ویل دا انسان سنگ دی علی رضی اللہ عنہ تیویلی یو اخ پچو تکا ناغ چوا تک خالق نہیں کرن ارادہ رشتہ دے دے وقت پری پزے دے ویل دا بلم چوا تک ناغ ویل دوانا خوزنشم چوا دے چھ دوانا مقصد دے سرے
دسی خو اللہ نے کرے چی بیخی تے اختیار درندے درکے بیخی گنے واقع درندے درکے. شیخ الاسلام دے یو خیستا مثال ذکر کرے ناشنا زن قدریہ معتزلہ بادشاہو نو یو غلی ونیو یو کسی ونیو چاگت سورانے کرے خدا کسی ونیو کوک سترگے ہو سترگے کگا نو چکلے دے بادشاہ لراوستے ویل چی دوانے حد جاری کا نو چی عالم سنی عالم خواتناس ناغا دے بادشاہ تے ویل بادشاہ سے دے غلاپ بوجو تا مثلا سولیخ دوری ورکے یا تیا او دے سترگے دے کگی دلو پوج بانے مولی یا اتیا دوری ورکا ناغا تے ویلی چی ولی دسترگ خول اللہ کگا کریا ناغا سڑے ویل چی خاص ترگ والا اللہ کگا کری نو اس با دام ویکا چی دا گنام دا اللہ دے ارادی دلاندے دا چی دا سو کوئی کنے چی را دا گناہ دا انسان پخپل کئی کا دا خبر غلط کئی کئی پخپل اختیار خو ارادہ دا اللہ دلان دے اگر چی اللہ دا دا پا گناہ بانے ندے خوش آگا دا دے اگر رومی او بل شعر ذکر کرے بل مثال یو سڑا و چی آگم دا بے ویلی چی را آگا دا دے بیخی دا غنا منکرو جبری و جبری جبری دے تاوی چاگا دا سی وی چی نخ پل ارادہ ثابت ای او ند اللہ دا ارادہ بلکی دا سی سوجی وی دا سچی کی گی انسانا سی کشی و تسکوری مثال لے نو دا سی کاری او کچی غلائی کول پتی کی وگی کول نو وگی کول چی وگی خڑی رو کل پتی مالک پیرا گئی اللہ کدا وگی ولی کے ویل دا خورابان اللہ دا وگی وکر آگا پویا شو چی دا بدبخت دے دا جبری دے دا پا خبر نپی گی لگا خالا دا بانے ویل دا وکر نو یو درز یو لورکو آگا ویل دا کمل دیکرم خوادش ویل دا خو ما بانے اللہ دا خو دا بانے زد نوام اللہ دے را بانے وی ویل نو چی بل درز یو لکا آگا ویل یل کا دا سکی ویل دا خو دے ویل اللہ را بانے وی ویل ناغا رومی وی دا غصاتی دے دی جبری دے خلی نخوخت اللہ چی توبہ کردہ از جبر اے عیار اختیار اس اختیار اس اختیار بس نن نرست دے سی بزنو آمد چی بے خید انسان پخپل ارادہ گا نکار نگی نور درز رانہ کی بس نن نوی آمد چی او داما پخپل ارادہ با نداکا گئی نلند دارا عقیدہ بزمانگ دائی انسان دا خپل کار خالق ندے یوا انسان دا ارادے دلان دے کار کئی او دا ارادہ دے انسان دا اللہ دا ارادے تابع دا او ہر یو کار دا اللہ دا ارادے دلان دے کی خو اللہ پا ہر یو کار خوشحال ندے دلیلی دا رضا ندے دیدے لو سرا شدیات تا دیدے مشرکانو ببارک مشرک سرائے دے سے وی کنا لو شا اللہ کلا مشیت لو شا اللہ کلا مشیت وے ما شرکنا منگ بشرکنوے کنے نظم منگ اپلا خو منگ چی شرک کو او زمنگ پلارانو چی کرے دا خود اللہ دا مشیت دلان دے گا چی دا اللہ دا مشیت دلان دے شنو بس دا جائز شو کر دا ناروان دے گا او دسی و انشاءاللہ رس سورت نحل کم دا دا دلیل رش بس دل تیز دا کر خبر با ختم شیر چی کلی یو مشرک سرے دا خبر ہو کی کر زما شرک دا اللہ دا مشیت دلان دے نو دا دلیل دے دا دے خبری چی دا جائز دے دا کار دا ناروان دے لگ دا خبر دا سنگا دا دا دلیل دے دا سنگا ہے حسن بصری مولا ویلی مشیت پا دے دے کی پمانا دا رضا سا ہے دسی جوابی کہے دیوی لو شا اللہ کلا رازی شوی وی نما شرکنا منگ بشرک نوی کلی ولا باونا دا دای وجیز محرر الوجیز او نور علماء دا جواب را نقل کے چا حاصل ایده سیرے چا دی ظالمانو پا مشیط او پا رضا کی پرق نکاو نو دای دسی ویلے چا دا دا اللہ پا مشیط دلان دیرے یعنی دا اللہ دا رضا دلان دیرے دسی مقصد دیرے او دا خبر خو غلط دیرے چھ دا گنی دا اللہ دا مشیط دلان دے رہے گنی اللہ پا دے خبر بانی گرے رازی دے
یو کار بد اللہ د مشیت دلان دیوی خدا دلیل د رضا د اللہ نشکے یو دا طریقہ بانے پرق نکی دا ظالمان پمین د رضا و د مشیت کی. دوی امر سیوا چی دی ظالمانو با شاہ اپمانا دا امر سراخستو لو شاء اللہ کا اللہ منگتا امر کرے وے ما شرکنا ولا باونا شاء امانا لو امر اللہ ما شرکنا ولا باونا خو امر راتا نہ دے کرے کہ مشیت پہ پدے مانا ساخیز نو دا خبرم دا دے غلط تا چی مشیت پا مانا دا امر سا ولی قرآن دا دین دے بدا مشیت پا مانا دا امر سراخیستو لو شاء اللہ لو امر اللہ ما شرکنا ولا باونا دری مرسی وا دا تکے دا دی چی ریکن دا دا پا طریقے دا استحضاو چی اے مومنانو تاسو ہوئی چار کار دا اللہ دا مشیت دلان دے دے زمانگ دا کارم دا اللہ دا مشیت دے دے دیتا پا بل تعبیر بانے کلمت حق ورید بیہ الباطل دا مقصد دے دا خبر لگ دسیم زنی اہل علم ویدی چھ دا قول دا دی پا طریقے دا عناد سرو لگا دسی خبر لگا اگدہ کی علامہ پا درس کی دا دی پا خیستہ طریقہ باندے دا دی آیات حل کاو دسی وید یو سرے دا ہوئی کنا چھ دا کار چرے دا اللہ دا مشیت دلان دے دسی خبر ہوئی لکا مشرک رسی ہوئی زما شرک چرے کنا دا دا اللہ دا مشیت دلان دے چھ دا اللہ دا مشیت دلان دے نو جائز شو نو دی مشرک تا دا ہوا چھ دا ستا دا مشیت تکی سمانا دا دسی تو پوستے ہوگا کہ ستا دا مشیت مانا رضاوی نو بیا سغرا دی غلط دا چھ لو شاہ اللہ گنی چھ دا دا اللہ دا مشیت دلان دے دے گنی نا دا خبر بے غلط دا دا اللہ دا رضا دلان دے خونے دے کہ تا دا مشیت مانا پر رضا کی کرن چھ لو شاہ اللہ کا اللہ ارادہ اللہ وقت وقت شوئے نما شرک نین دا زمان شرک زمان پا نشیرک کولو ندے خوشحالا بلکہ پا کولو خوشحالا کہ ستا دا مشیت تکی دا مانا دا خبر دی غلط دا ولی غلطا ولا یرزا لعباده الکپر اللہ خود بندگان دا پار کپر نکو کئی نو سنگ ستا دا پار شرکی کھو اکتا دا مشیت مانا اخلی پا ارادے سرا سغرا سیدہ دا خبر سیدہ چی لو شاء اللہ دا خبر سیدہ ما اشرکنا دا خبر ٹکرا چستا دا نشرک کول دا دے مشیت اللہ نہ دے کرے بلکہ ستا دا شرک کولو مشیت اللہ کرے ارادے کرے خدا کبرا دی غلط را چی ہر شے دا اللہ دا مشیت دلان دی گنے آگا بگنے جائز بھی ننا ہر شے دا اللہ دا مشیت دلان دی رے خود دلیل دا جواز نشی کی دلیا بس پلن دو الفاظ دو باین دا سی خبر رکا چی تا دتے وی ستا دا مشیت نسمان آخری دی چی دے وی چی لو شا اللہ کا اللہ مشیت شوے وی منگ بشیرک نوے کلے زمانگ دا نشیرک کول دا دا اللہ کا زمان دا شرک نکولو مشیت کلے نو شرک بم نوے کلے خوچہ منگ نشرک مشیت نوے کلے دا کولوی کلے نو زکا دا شرک زمان جائز دے نو دتا دسی ہوا ہے چہ ستان دا مشیت سم اقصد دے مشیت معنی آخلی رضا نو دا خبر دے اول نیتے کلے غلط دے چہ لو شاہ اللہ کاللہ خوک شوے وے خورازا شوے وے ما شرکنا نو زکا دا تکے غلط ذکرے چہ نشرک کولو بانے اللہ پا نشرک کولو راضی رے پا شرک کولو راضی رے اللہ دا بندہ پا نشرک کولو راضی قرآن تے رکھ دے دے خبر او کستا دا خبر یہ چیرہ مشیت پا مانا دا ارادے سا نو دا خبر سیدا ستا دا نشرک کولو ارادہ اللہ ندا کرے دا شرک کولو دا ارادہ خدا دلیل دا رضا ندے دا دلیل دا خوشحالی دلو ندے چاہو دلیل دا جواز نہ رہ گئنے چستا شرک بگنے جائز ہے خام خاوی با مشرکان لو شاہ اللہ کا اللہ فکشوی ما شرکنا منگ با دلت دا معنی کو چی دا غو دا پار دلیل اغیزان دا پار دلیل پا کم لحاظ سے جوڑے
مشیت پمانا د رضا سرزان د پر دلیل گئے کدا اللہ کو کشے ما شرکنا منگ با شرک نہ کلے او نہ زمنگ پلارانو زر دے چے مشرکان بدا خبر او کی مشرکان ب زر دے چرا نوے کلا سورۃ کا نحل پس روانا ال تددید شرک داخ ال توئی پنز دشتم کے وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء وی ویلے من چې دا شرک او خدا خود الله د مشیت دلان دی کو کنه الله خوشاله دی په دې شرک وایم نو زر دے خام خاوی با مشرکان لو شاء الله کلا خو کشو من به شرک نه وی کړي خو من چې دا شرک کو نو الله زمون په شرک کولو خوشاله دی په نه کولو نه دی خوشاله نبا منگ شرک لے وے او نبا پلارانو زمنگا ولا حرمنا من شے او نبا مزان بانے حرام کری وے تشے شرکی پیلی نبا من شرکی پیلی کرے نا ددی لن جواب ہوتا ورک وے دا غشان تکذیب کلے وا خلقو چے ددی او نمخ کیو مشیت نا جواز معلوم ول او مشیت پا مانا دا رضا سر آخستل دا خود تا دا حق دا تکذیب دا پارا دا خبر ہے کذالک کذب اللذین من قبلہم او چا دا خبر ہے اگر سورت نحل آیات با سروار ہے مکنو کا پیرانو بم دا سکار کاو لگا دا شان با تکذیب کاو دا دے مشیت پٹی کی بانے دا حق آغا خلقو چی دا دے او نمخ کیو کو مشیت پمانا دا رضاوے او رضا دلیل دا جواز وے کنا حتی زاقو با اصانا بے اللہ عذاب والی ورکاو مشیت پمانا در رضا سر نشی اخیستلے دا دلیل دا جواز نشی گرزولے کہ دا دلیل دا جواز وے نو تکذیب بے دیتا کذب اٹکے والے کذب اللذین من قبل حتی ذاقوا باثا تردے پورے چے وسکو دے زمانگ عذاب و توائشتر استا سر من علم بل سم دلیل ستا پا شرک مشیت نبا دلیل نہیں چے بل دلیل دا سشتا چے منگا تیرا احکارا کئی او لو شاء اللہ دلیل نرے ذکر دا مشیت پمانا دا رضا سر تاخلی او دا دین جواز اخلی پا دی کے نیوی روان تاسو مگر پا گمان پسی او نیوی تاسو مگر اٹکل وینا کون کی دا خواستی تا پا گمان پسی روانے سم دلیل دی سر نشترے پا دی باو کی انان تم اللہ تخرسو قل فللہ الحجت البالغا ستا سر پا شرک دلیل نشتا سوا دا مشیتنا پا مانا دا رضا سا نقل فللہ الحجت البالغا دا اللہ سر پا توحید دلیشتا کن آغیل راش وایا اشتر دا اللہ رفارا دلیل البالغا رسید لے کمالتا دا اللہ دا توحید دلائل دیو کمالتا رسید کلا ارادہ کلوے خامخا ہدایت بے کلوے تاستطول قل حلوم مشہداؤکم اللذین یشہدون ستاستر دلیل نشتا سوا دا علماء سوئنا اگر او گوارا کا او آیا را او گوارا استاسو شہداؤکم خپلو اگا پویا کسان لرا شہداؤ مانا سر اے علماء اکو خپل پویا کسانم را گواری اگا پویا کسان یشہدونا چاگئی گوائی کئی چلا حرم حادا دا شئین حرام کری چاگر دلیل دلان دیدہ خبر ثابت ہے کہ حرم حادا سوک چی دا خبر کئی کنا دلیل دلان دیدہ خبر ثابت ہے فَإِن شَهِدُو کدئی اقرارو کو دا حرمتا دا غشینو پغیر دا دلیلنا شہیدو مانا برسے دلیل وسر نہیں نو دی بیزی اقرار کی علماء سو کا نو پلا تشہد ما ہم تو سر اقرار مکوا اما ملگرے کے گا پا اقرار کے ددائی سرا شہادت تسی مانا بگی او نبروانے گی پخوایشات دا خلقوانے چی تکذیب کلے زمانگ دایا تنو دی جملہ کی دپا دوا ہم کئی چی دا عالم دے دا دین استدلال کئی دا مشیت نگا معلمی گی دسی چی دسر بس دلیلی کا واللہ وی دلیل دلیل ندارد دا دا احوا والا خلق دے دا دا خواہشات والا مروانے گئی پا خواہشات دا خلق پسی چی تکذیب اکلے زمان دایا تو نوا خلق چی مان نلری پا آخرت بانی او دی درب سر یادلو نور خلق برابر ای قل تعالو اتلو ما حرم ربو دا دین آخر پوری شپک محرمات ذکر کئی بیان دا احکامو بکئی او نقلی دلیل بذکر کئی دا
موسیٰ علیہ السلام، اور ٹول جائز او ناجائز دا ٹول چی بیانی کنا تقریبا لس با ٹول جائز او ناجائز، سلور با پکے شپک با پکے محرماتی اور سلور با پکے احکامی دا جواز ٹول با لس شی لگ، اور بیا با دلیل نقلی شی دا موسیٰ علیہ السلام نا ورستا با بیا تخویف ذکر کئی، اور دا آخر دا باب کی با آداب ذکر کئی، خلاصہ دا صورت با ذکر کئی پاخر کیا گیا. دا حرام حرام ندی راشد چی حرام دا تا اللہ وکے قلو توایا تعالی و راشد، یعنی توجہ کئی خبر راشد چیز بیان کم تا استا غصا چی حرام کری پتا سبانی استا سرب اغا شینا دا تکیم چی استا سرب پتا سستا حرام کری. دا دی زین رستا حدیث عبداللہ ابن مسعود کی رضی چھ سوک دا غوالی کنا چھ دا رسول اللہ وصیت تا گوری چھ رسول اللہ پا کم سبانی دا دنیا نترے دا یا تون دی اولولی واس دا یا تون چھ اولولی پتا بد تا ولی چھ رسول اللہ آخری دا دنیا نا پا سبانی ترے لوی ناشنا شانوالا آیتونی زکا مفسرین و قرطبی دلتا ذکر کی پدی آت کہ اللہ امر کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طول دنیا والا خلق تو چھ راشی وکی دوید بیان دا حرام تا او دا حلال تا بیوی دا پا علماء دا پرزی چھ دا حلال و حرام خلق تو کھی چھ دا حلال دیو دا حرام نو او آیا راشی توجہ کی چیزا بیان کم تاستا غصا چھ حرام کری پتا سبان رفستاسو اللہ تو شریکو بھی شیعہ شریک بہت سنہ جڑاوی دا اللہ سرے دی آت کے او سوال دے سوال دارے چے وی تاسو بانے چے کم سا حرامی اگر تا بیان کرن نو اللہ تو شریکو خو حرام نرے نشرک والحرام نرے شرک والحرام نرے سنگ اللہ وی چے راشای چے بیان دا تکم آگا سا چے حرام نرے دا دے سوال مختلف جوابون علماء کری یو خاصان جواب دے پا علیکم بانی وقفو کا راشی چی بیان کما سا چی حرام کری ربستاسو پتاسو خبر پری دے ودر اللہ تشریکو بی ہی شیع اللہ سر بشریک نجوڑا وی چشی دویم جواب دے سرے دا اللہ تشریکو دائی بیانی لفظی ندے دے محرمات بلکہ دائی بیانی معنوی دے دادے حرم دے پارا بیانی لفظی ندے بلکہ دائی بیانی معنوی دے سا حرام دی سا حلال دی شرک حول حرام دی اور دو مورو پلار سرا احسان یعنی عقوق الوالدین حرام دسے ببیا عبارت جوش درے مرے سے وہاں چھ دے آیات کی دا حرم چلے کنا دا حرم دا پا مانا دا وجبا و پرزا ابن کسیر دائی اور دیکھ بڑیر خیستا جواب زکی پڑی دی توجیبانی چھ دے بل سوالم پڑی توجیبانی ختم شی سوال دل تدارے چھ دے آیاتونو کی خویواز محرمات نری پڑی کی خو عوامی رمشتا کار چھ دا ماناو کی نو بس اس تا اشکال بختم شی کم راشی چی رتوکی ما آغس حرم ربکم چی لازم کری پتاسو بان استاسو رب استاسو رب چی پتاسو سلازم کری دی پرز کری دی آغی سلازم کری اللہ تشریکو بیہی شیع شرک نکا والدالا دائی دبانی لازم کری و بیلوالدین احسانا و دا بیدادا سراخ است سلوک کوئی دائیم دبانی لازم کری دی احسان مع الوالدین وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمَا وَمُوَجْنَهِ تَاسُو خُبُلُوا بَچُولَرَا مِنْ اِمْلَاقٍ دَوَجْدِهِرِ دَوْلَگِنَا دی مشرکانو کی زنی مشرکان خود اسیو کا چاگئی با خپل زنی چا بجی وجل یو خود جاہیلیت والا طریقہ شرم دوجنا دام گناوا دا شرم دا وجن بے خپل بچی وجل شرم دا وجن چی دا بچی کسا با دا لور میں غٹ شکا
دا بسوک بیا دا دی تپوس گئی یو دا قتل و دا بچو بیم قتل دا بچو چیو نزن مشرکانو بدا یر دولگی نوجل دا کدا بچی دیر شیو غر شیر دا بچی و بیسو خوری دام دیر یو عجیبا گونتی کم ذہن ہو دے مشرکان اور دیر قمقل ذہن ہو دے مشرکان ولا تقتلوا اولادکم من املاق خود دے دا دا قتل دا وجن بچی با دا املاق دا وجن بچی بچی وجل کا دام پا دو قسم او دا خلق یو دسی خلقو چی آغای پا خپلان دا مالدار ہو خو ذہن کے داوا چھ زما دا بچے کا سبا گٹ شی دا بس خری لگا دا ہی سوچ دسی مشرک چھ داغ سر دا بچی غم ورسا دزان غم وسنو خو ذہن کے داوا چھ دا بچی کا سبا گٹ شی دئی بس خری نزک بے بچی وجل آگو تا اللہ سورت اسراء کی خبر کئی سورت اسراء کی سورت اسراء کی وہی آلتا مشرکانو تا اللہ وی دقا سی مشرکانو تا چھے دا بچو غم ورسائی آیات تیر سورت اسراء یو دشتمات وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ دیل بے زور کو مزا دا دیو غم آخستے دیو لبے زور کو مکن اللہ وی دا غم مکو نحنو نرزقوهم خود دویم قسم مشرکان دسیو چاگئی با بچی وجل دا دید وجنا چاہ سینا چی سبا زغریب شما دا بچی چینا سرسی خوراکی وزی کی کریشی سبا زغریب شم دا غصی مشرکانو تا اللہ دل تا خطاب کئی اتوائی موجنی بچو لرا دیری دولگینا منگا روزی درکو تاسو تا تبا دولگینا مری تاسو لیم درکو او دیلی مرکو او دا نکتا علامہ ابن قیم ویلی در رحمہ اللہ چکل و سر دا بچو غمین اللہ و تاغا بچی مخی ذکر کئی نحنو نرزقوهم چکل و سر دا خپل زان غمی اللہ و تا دی مخی ذکر کئی تالیم زدر کم سریا دیلی بیم زور کم او دا غش صورت کی یو دا بچو قتل و سوخی دارے دا سنگ چی علامہ اقبال وی علامہ اقبال وی دے بچو قتل دارے کنے چھ غربی سبق پہ ہوئی تعلیم پی سارے کے دا بچے دے قتل کو کنے ستا سر دا غم دے چھ دا کو قرآن و حدیث پہ زوئے ما دا بس سبا سخری وی نحنو نرزقو کم و ایا دا یہ رمکہ وچے بچی دے قتل کلل دا دین نرے محروم کلل دا علم نرے محروم کلل وی اقبال دے راجیب خبر کئی کہ فرعون تا دے معلومات وے کرنے چھے پدے تعلیم بانی دا بچی تبا کی نو دسے بے بچی وے نہ علالہ والے خود دعوت تا دے غربی علم و تا معلومات و تنو گنے بے دخل کو تا دے دعوت ورکے یو دا بچو قتل دا ہوندے لکہ اس خاندانی منصوبہ بندی چھے راکمی قسی دا دے رو خلق صداقا چھے دا بس آباد سخری دا بچی نحنو نرزقو کم ویا بلکہ دی آت دلان دے دیر امو پسیرین دا لکی چھ دے کمی زنانا حمل وی دسی خوراک والا ناروا دے دسی شیخ خوراک چاگا دا دے دے بچو دا زائقی دلو زر دا حمل زائقی دلو زر دا کار خود دا مشرکانو چاگی با دا خپلو بچو دا قتل سوچو نکو منگا روزی ورکو دیو تا ویا ہما تاسو تاو دیو تا دے بارا کی چیز دا عام معاشرہ دسی خراب شیر پروگرام دا بدکاری نا دیر بدکاری نا حمل دا زنی چاپی رش دا غیر دا ساقی تولو دا پارا چی سو کم اسباب استعمالی یا کم ڈاکٹر یا ڈاکٹر چی دوائی ورکی دا غیر دا ساقی اغم پا دی یاد کی رجی دا خوست چی حمل پیدا شد دا چی تل رکے اگر چی زینا نوالی نا دا حمل خدا چی توس لرکے نو دا آغا گنانگار سر دی پا گناہ کی ملگرتیا وکرکا دا خو چی تا یو دسی گناہ دی خلقی و دا آغا سی بیحیائی طریقہ بانے او تری دا آغا لاری و لگوری نو شرعی حد تا لار خونو جوی نور خلق پا دی گناہ بانے ضرور کے نو یوازی دا گناہی یو خود بیحیائی خلق سر پا گناہ کی ملگرتیا
او د دې سره د دغه ماشوم د ساقطولو ګناه به د دغه ډاکټر یا ډاکټري کې چې ولې دې دا ساقطه څه ګناهیې کړې وه. دې ولا تقرب الفواحش او من نږدې کېږئ الفواحش بحیاو ته ما ظهر منها هغه چې ښکاره وي د دې نه او ما بطن او هغه چې پټ وي د دې نه. ولا تقتل النفس التي دا بل قبا بل گناہ ذکر کئی موج نے آغا نفس را چی حرام کرے اللہ داغی مرگ مگر پا جرم شرعی سرا شرعی جرم زنائی کلی پس توادنا یا قتل کلی یا مرتد شوی ذالکم دا وساکم بیہی مضبوط حکم کرے اللہ تا مضبوط حکم کرے اللہ تا استفدے بانے دیر پارا چتا قلون پویا شہید دے پا قباحت بانے. ولا تقرب المال الیتیم بلا نہیں ذکر کئی منی دیکھے گئی مال دے یتیم تھا مگر پا طریقہ بانے چا خیسترا دو طریقے میں مکی ذکر کرے یا بھی طریق الخدمہ یا بھی طریق القرض وے ساتھ مال دے اتر دے پورے چورسی اشد ہو زوانے تھا دے دے کہ زوانے پوری ہوئی وہ ساد چوانے نہ بنی ذکر کی تر دے پورے چوانے تو ارزی سمانا زوانی تو ورسی گی بیائی گنی تی مال چی والے نو داغ چاچی سک مفہومی مخالف لے اعتبار نور کی داغی پنیز بانے خو اس سے اعتراض نرازی صرف دم را چی زوانی پوری باو تنہ ورنی دیکھی گی دا مال اور چی سک مفہومی مخالف لے اعتبار ہو کی اگوی دلتا پیل حضب دے دا داغی غیا ساتھ مال ددے اتر دے پورے چورسی زوانی تا پورا ورکوئی پیمانا و تو لرا پہ انصاف بانے زوانی پوری والا مالو ساتھ او پلکیل و المیزان دا تلی او دا پیمانے دیر خیل کوئی پورے ورکوئی پہ انصاف بانے او پلکیل و المیزان و پا پا ہر شکی دا سنچی دا حدیث سنوالی خود تلا و میزان دس یو شیر چی پدے کی کمی اونے کی گرے پدے بانے اللہ مخ کی قومون تبا کی لا نکلف نفسا الا وسعها من تکلیف نور کیو نہ پستا مگر په مقدار د وس دا غنه پسبانی دا خو یاد دی پیمانی سره ولګا او د دې ټول سره په تله کې تخپل وس کوا دومره وس ته باندې لازم دی دومره کار چې سمره دی د وس کی پورا او یاد دی ټول احکام سره ولګا دا غوره خبره دا سمره احکام چې دی واور دی کړ په دې کې الله چاله تکلیف نور کوي مگر په مقدار د وس دا غوایم. وإذا قلتم كل شيء بيان كوي او خبر كوي نو فادلو في انصاف كوي ولو كان ذا قربا اگر کا غوی دے شی خاون د خپل وی وی ست خپلوان وی کا اغه باندې چې حق بیانی پاغم خبره کا د خپل وی لحاظ بینه کې پاتشلا پردې سره اغه کې خو بخامخه انصاف گی و بی عهد الله اوفو او د الله په وعده باندې پوره والی وکئ دا د الله وساکم به مضبوط حکم کړی الله تاسو ته په دې باندې دا درته الله مضبوط حکم کوي په دې باندې دې لپاره چې نصیحت واوري و ان هذا صراطی مستقیما دا عتب دی په مخ کې باندې او دا د اقولو ټکي دپاره به مقوله شي و ان هذا من اقولو الله وایي زه درته دام ویم چه وان هذا صراط مستقیم دا قرآن چی دے کنه دا زمان لارد سما قرطبی وی سیدانا چه دیده که مراد دا دینا سرے القرآن وهو الحکم العاشر دا لسم نمبر خبر جوی دام دا تویم دا قرآن لارد زمان مستقیم سید لارد پدی پس روان شے و مروانے گئی پا خلاف لارو پسی دا قرآن و حدیثنا مروانے گئی پا نور لارو سا دو قرآن نہ چکم خلاف لاری دی کرن دے پس مروانی گنی تسو نسب کی تاسو لرا دا اللہ دلارینا دا مضبوط حکم کہ اللہ پتاسو تا پدیبانی دیر پارا چی تاسو بچ شید اللہ دا خلاف نا سم آتین الموسیٰ الكتاب لا تتبعو السبل مخی میں داوی دیو دا لار عامی دی تعم الیہودیہ والنصرانیہ والمجوسیہ و اہل الملل و اہل البدع طول پکی رازی بدے گی اور قرطبی ہوئی ددے نمرات اغا مفتدعین اہل شزوز والا اہل الحوا والا داغی لاری پدے کی رازی کرنے چھ نوری لاری جوڑی کی اور ابن عطی ہوئی چھ دا ٹکے چھ ریکن دا دا قیامت پوری طول باطل پرست لارو تا دا ٹکے شامل بے دا حق لار چی امی شر پاری یوی دا باطل لاری زیتی نزکی دا باطل دا جمع دا لاری جمع زی کرنے
بیا دا مواوری چی منگا ورکڑے موسیٰ علیہ السلام لے کتاب مکی می دویریو سمہ دا تراخی دا پارار وقتی نہیں دیکھ تراخی فی ذکر مانا دا مواوری چی منگا ورکڑے موسیٰ علیہ السلام لے کتاب تماماً پورا نعمت واللذی احسن تماماً پورا نعمتو دا آغا چاہ دا پارا چی آغا پورا نیک عمل ہو سوکو آغا موسیٰ علیہ السلام دا آغا انسان چی پورا نیک عمل ہو دا آغا دا پارا دا پورا نعمتو تتمیمن دا وجی دا پورا کولو دا خپل نعمتنا فا آغا کسبانی چی احسن چی کم کس دیر خیستا عمل والا ہو آغا سوکو دے آغا موسیٰ علیہ السلام داغه د پاره د الله یو پوره نعمت ګرځولی دا کتاب دویمه داسې معنا وکړه چې الذي کې معنا جنسی واخله چې دا معنا جنسی واخلي نو داسې معنا پکې پرې مخکې توجیه باندې د تماماً یا پوره نعمتو یا د پاره د پوره کولو د عزت دا هغه کس چې احسن او چې اوس دا الذي کې معنا جنسی واخلي که نه نو داسې معنا پکې تماماً دا پورا دین و پورا کتاب و علالذی و پورا خبر و پورا دین و علالذی دا ہر اغا کس دا پارا احسنا الذی هو احسنا متدا بوتا پٹ رو باز دا ہر یو کس دا پارا چی خیستا عمل اکاو کن دا اغا دا پارا دا پورا نعمت و پورا دین و نو دے توجیبانی یوازی با موسیٰ علیہ السلام نئی تولو ملگرو دا موسیٰ علیہ السلام دا پارا دا یو پورا دین و تماماً علالذی احسن او دا توجیه دا قیرت دا عبداللہ ابن مسعود نمالیمی چی دا آغا پا قیرت کی علالذی احسن فضی علالذین احسنو دے آغا کسان چی خیستا عملی کا و تفسیراً لکل شئینا او دا تفسیل دا تورات دا ہر آغا شید پارا چی پا دین کیو تزورتو کل شئین یحتاجو الیه پی دین وحدنا او پدغه تورات کې هغه هدایت د دلایل او رحمتنا او رحمت د ثواب هم پکې او ډیر پاره چې دی په ملاقات د ربانی ایمان راوړي وهذا کتاب څنګه چې تورات هدایت او قران هم هدایت دی وهذا کتاب انزلناه مبارک او د قران یا عجیبه غونتی طریقه ده هر ځای کې چې د تورات باس الله کوي کنه د قران باس وسره کوي دا دی کی دی شی وجہ دانا دا اللہ دا دین دا پارا چی سنگ تکلیپونا موسیٰ علیہ السلام برداشت کریو کرنا دا تورات دا پارا دا غصی دا قرآن دا پارا محمد رسول اللہ ہم تکلیپونا برداشت کریو دا قرآن چی دے کتاب ان کتاب دے را لے گلے منگا یولوی کتاب دے منگ را لے گلے او دا خیر نڈک دے پدے پسی روان شای ہوئی رے گی دا اللہ نا دیرا پارا چی پتا سورا حموشی انت قولو دا قرآن میں ولی را ولی گو چو نووی چی یقینا دا لگلے دا لگل شوی قرآن پا دو ڈلو بانی زمان نمخ کے دا لگل شوی دے کتاب پا دو ڈلو بانی زمان یہود و نصار سبا با بیداوی عرب با بیداوی چی را زمان نمخ کے ملتونو تا کتاب منگ تا کتاب نورا کرجے او یقینا او منگا داغی دلو سلونا لغا فلینا خامخانا خبرا سبا با بیدا عذر پیش کے نزک اللہ دل عذر ختم کر یا اونوی کچری نازل کرے نازل شوے پا من کتاب نو خامخاوی با پا احدا خہدات مندن کی منہم دا غینا چھ سبا بے داونوی جا کہ منگ بان اللہ کتاب را لگرے منگ با دا غینا خہدات مندے نو یقیناً داغ لے تاستا بینتن واضح دلیل استاس در عبد ترنا و حدن ہدایت دا کامم پکشتا و رحمتن و رحمت خبرین پکشتا رحمت ترے سوابون خبرین پکشتا نو چوک دے لوی ظالم نشت لوی ظالم دا چانا چت نسبت دا درو کی آیا تنو دا اللہ تا و مخڑی دا تنو دا اللہ نا خامخا بدل بورکو آغا خلکو تا اس لپونا چی اوڑی دا اللہ دا تنو زمانگ نا سو العذاب بد عذاب زان لاؤڑی نور خلق تیاری سو العذاب پس سبب دا غبانی چی دی اوڑی دا اللہ دا تنو حل ینظرون تخویب ذکر کی اخروی حل ینظرون الا ان تاتیہم الملائک تو چی ایمان پا قرآن نروڑی کا دا عذاب پا انتظار ناسی نور بری سبل غرص خونی کا
عذاب ته به پتا مناز وین انتظار نه کیدا مشرکان په عذاب پر اتلو کې د ایمان پر اوړلو کې د بل څه خبرې انتظار نه کوي مگر د دې کوي چراشی دیو تا ملائکی او یا راشی ربستا او یا راشی زنی نخی در ربستا. سورت بقره کی رات تر شو اول تا می دا خبر کری چه دی آت کی تاویلو نمکو بس دا اللہ را پارا راتلال ثابت دی بار دی دی که اگر تاویل دی جوڑی گیم نوالی کتر سی مانا که کنه چه او یا تی عذاب و ربک نو دا عذاب ذکر خروس تشترے کرن او یاتی بعض و آیات ربک روس صدا ذکر دے نو دے کہ بے تکرار لازمی گئے کہ دینا تا عذاب والے بس حقیقی معنی واخر ذکر محرر الوجیز وی او یاتی ربک لفصل القضاء اللہ برا زی دا پیسلی دا قضاء دا پیسلی دا پار برا زی وی او قرآن کے فتح البیان وی سنگ سوک انکار کئی در اتلونا دا قیامت پور از وان سنگ بس سوک انکار ہوئی دا اللہ در اتلونا بس سوک سنگ انکار ہوئی و حال دار چرا دا قرآن پا قطعی نصوص سر ثابتا چو وجا ربک والملک صفا مکی میرے صورت فجر آیات را ہوئی دا آیات میں مراد ہوئی یا راشی ربستا و یا راشی زنی نخی در ربستا دیتا پا انتظاری چی زنی نخی در ربستا راشی زنی نکی درست شیری دا صحیح حدیث دا معلومی دا مسلم چکلا دسی وقت راغے چھ نور دا مغرب دا مشرق پزے دا مغرب نراو خوتکا دا دسی نکرا زنی نکرا دسی چھ دا دین رستا کبیت ایمان راوڑے ایمان سا پیدا نکی او کد دین رستا سوکا نیک عمال کئی کنا بیا نیک عمالم سے پیدا نکے چکل دا قیامت دا نکرا لکن چھ نور دا شریق پزے دا مغرب نراو خوتا بس بیا با ایمان سے پیدا نور کئی او بیا با عمال صالح ہم انسان لے سے پیدا نور گئی مقصد بیدائی چکل دا دین رست سوک راوڑی او کدا مخین سوک مومین وی او بیا پیدا نکرا وقتا یا دا مکین سوکی او نیک عمل کئی او بیا پیدا نکرو خدا نو بیا خو ایمان پیدا ورکی که بی مکین ایمانم پیدا منده او مکین عمل صالح هم بیا پیدا منده پزنی حدیثو که نوری نکی را گری دری نکی لکه دابت الارض دابت الارض دا نکی میره او دا دجال میرے رہے چھے دام نخا چکل رہش او طلوع شمس دسی بوے دا نخی چکل شروع شی کنا خوچھے دا آخری نخا کل رال آخری نخا پنفس دابت الارض یا پنفس دجال پر اطلو بانے ایمان آغیر موپید نگر دی قوی نخا چھے ارس پی بندی اگا دا نور را خطل ذکر دیبانی صحیح حدیث دی پا دیباب کی صحیح حدیث و ندام علمی چی دجال نرست با هم نیک عمالوی ایمان باوی ذکر صحیح حدیث دی بخاری کی راشتا چی دجال چکل عیسیٰ علیہ السلام قتل کی دجال نداغا نرست با بیا دی طول از مکہ کی عادل و انصاب با پٹول دنیا کی رش صرف دا اللہ دین بای پٹول دنیا کی خود دجال پسی رست نزدی بیا بل نخ دا نخی او بل تدیری نزدی دیا ناخری نخ چکل رانا چی نور دا مشرق پزیبانی دا مغرب نرو خود کا بسار سببی بنش دو مثالی دا سیرے لکا دی خبرتا سوچ وکا آسانا لکا وشی کرونا دا وجه نبان سلور بجی بانی دکان دا بانی بند کی کن بیا نتا خشی اخیستی و نبت شی اخیستی و بس بیا نور دا بانی رو خود ارس یوم یاتی باز و آیات ربی کلائن پاو نفسم پا آغاو رزمانی چکل راشی زنی نکی در افستانو پایده بناور کئی زنی نکو نکمی نکی مراد جامع البیانوی اللتی تسترهم الیل ایمانی
دسی نکا چه انسان ایمان راوللو تا مجبوره کی دسی نکا چه کل را لکن نو دا نکا چه را للا این پا و نفسن پایده بنا ورکی او نفس تا ایمان داغی چه نیوی راول ایمان مخی چه مخی دی ایمان نی راولی کن وست که ایمان راولی دا ایمان در سپایده نرکی او کسبت پی ایمانی حقی یا پایده نورکی او نفس تا نیک عمل داغا چه نیوی کلی پا ایمان کی خیران نیک عمل مخی دا دینا وس که نیک عملونه کې توبی وباسي بیا ګوري چې نور یو ځل را وخوت بیا نیک عمل څه فایده نه کوي او کسبت په ایمان یې حاخیا دې آیات کې ظاهرا یو اشکال پیدا کی اشکال داره چې دې آیات نه سي معلومي چې کله وي قیامت راغی کنه او نخر قیامت موجود شو نو چا چې مخکې نه ایمان نه راوړې نو ایمان ولا پیدا نه ورکه او داسې چې چا په ایمان کې نیک عمل نه کړي نو بیا مول ایمان پیدا نه ورکه نو دا خود معتزله او مذهب دی. معتزله وایي چې کله یو سړی ایمان راوړي خو نیک عمل یې نه کوي وایي داسې ایمان پیدا نه ورکه او هغې دا استدلال د کوم ځای نه کوي ځکه دا او کسبت عتب دی په امانت باندې لا ينفع نفسا ایمانها لم تكن آمنت من قبل او لم تكن کسبت پی ایمانها خیر ایمان پا کی نوی او یا پا ایمان کے نیک عمل نہیں کرن ایمان والا سا پیدا نہ ورگر حال داری چیر اہل سنت والجماعت عقیدہ دارا چی ایمان بہر صورت پیدا ورکی کنیک عمل دے و سرکڑے وی ام پیدا بدر کئی او کنیک عمل دے نہیں کرے بیاب ام ایمان پیدا دا کئی نو ددی آیات سر بس کو ددی بس تفصیلی ددی خو یو جواب پاسان الفاظ رسے پورا پیدا بل تکل در کئی چی پا ایمان کے دے نیک عمل کھڑے او چکل دی پا ایمان کے نیک عمل نہیں کھڑے نو بیا پورا پیدا نمیلاوی گی دسی مقصد شو چی ایمان کے او سڑے نیک عمل ہونے کی دا پورا پیدا والا بیا دا ایمان نور کھڑے نو دیدے کہ نپی دا نپی دا نپعی چی کلی دا کن نپعی کامل مران پورا پیدا بند در کئی کدا دوان شرطو ندی پی ایمانو پا عمل کی پیدا نو پی ایمان کی دا دوان خبر ران لی نو پورا پیدا دا تنمی لائی دا توجیه دا خوخ خبر دا سی دا چی دا قرآن دا طریقه را چی القرآنو یو پس رو بعدو ہو بعدا دی صورت عراف کی انشاءاللہ متصل دو پنزو سماعات کی ویات را روان دی اگر دی آیات سمت تشریح ده اگر دیکم دسی وی هل ينظرون الا تاویله یوم یاتی تاویله یقول الذین نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا ونرد فنعمل غير الذي كنا نعمل وس آیات و سوال لگا دلتا مقصد ده مقصد دی آیات دا د قبیلی دا علبت ها تبنن و ما انبار دا دا قبیلی مانا بے سکے دسی بے کے پایدہ نور کئی ایمان یو نفستا چمکین ایمان نہیں روئے اولا ینفع نفسا کسب الخیر لم یکسب پی ایمانی ها خیرا دسی مانا پایدہ بنور کئی یو نفستا کول دا نیک عمالو چی دا مکین نوی کلی نیک عملونا چھے مکی دے نیک وس کو نیک عمال پہ ایمان کی کہے کہنا وس دل پیدا دا نیک عمال نہ رکھے اگر چھے ایمان بدل پیدا دا رکھے وائی انتظار کوئی منگ استاس سر استاس دا انجام انتظار کوئن کیو ان اللذین فرقو دینہم ربط مکی سر رائے دا عذاب انتظار کئی کرن زکی دین تسنس کرے ان اللذین فرقو دینہم دایات چھے دیکھنے دایات دی آیات کے اللہ سخت زور نور کئی او نبی توئی چھ تپریقی والا دا ڈلو والا خلق و ملگرے بتنے وئے تب دین نڈالی ڈالی کے ان اللذین فرقو دینہم آیات کے تخویف دے دیر سخت یہ رور کئی ان اللذین فرقو دینہم یقیناً آ خلقا چھ تسنس کرے دے دینہم دین لرا وکانو شیعہ دے دو جنا شویدی مختلف ڈالی دا کمی ڈلی وی دا ڈلی چیری کن دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاشی تی اوزل وی دی دا ان اللذین فرقوا دینا وکانو شیعہ سکری هم اہل اصحاب البدا و اصحاب الحوا
من هذه الامه تبراني داروات دادری مبتدعين ودلیلی کا د قران حدیث چی خلاف یو قران او حدیث چی سو خلاف یو بس دا ټول پیر قواریات دی بس فرقوا دینا لک سوک لک مثلا کل خوارج کل معتزله دا څومره ډلی چی دی کنه کرامیه دا ټول ډلی دا ټول پدې فرقوا دینهم کله چې کین لن لذین فرقوا دینهم خدا خبر او سره ډیره اهم یاد ساته چې کوم څوک په قران او حدیث رواني کنه ناغه تا ګوره نسبت ته فرقینه کیږي هغه جماعت وی جماعت ته وی ما وافق الحق ولو كنت وحدك ابن مسعود بیان چې سره د حق باندې رواني کزال ولی نه دې ته جماعت وی دا په جماعت دی دا سیدین باندې ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء قوسوا کہ مثلا یو څوک دسی اختلاف کوي دسی څوک را پورې دین کوي څوک یې نه کوي څوک امین په زور وي څوک یې نه وي خو د دې سره بل ته سپک نه ګوري او په ذهن کې دای چې زما دا دلیل هم قوي دی بالفرض یا قوي دی یا نه دی خو د ده ذهن کې دا چې دام په حدیث کې شته او بل ته سپک نه ګوري نو دا هم په پیر قواریت کې نه راځي لګ دا به په ډله بازی کې نه راځي خو چې کله یو سړی دسی وي چې یو را ټینګ کړي او دی بل ته سپک ګوري او یا یې ذهن کې دی چې دا جایز ده دا بل نه ده جایز دا به پیر قواریت دسی ډله بازی په صحابه کې دسی نه وا چې یو به کنه را ټینګ کړي زمنګ دا غدارې چې ټولو دا مذهب دی چې موږ به دا کار نه کوو دا څه عجیب خبره کوي دسی کل صحابه او دسی ویلی چې یو ډله پکې دا و چې ګنې در پولې دین به کول او بل ډله پکې دا و چې ګنې نه به کول دا چرته کتابونه کې دین لري او دی نه به ویني چې نو تفریقې دین باندې تاسو نس کول غواړي ان الذين فرقوا دينهم او دا دی وخت کې عجیب شیطان په هر چا باندې یو ځای پورې مهنت کوي یو خبرې له دومره زور ورکی کنه ته به ګنوې چې بس دین دا دی چې دا د څه کوم راتینګ کوي دین یوازې یوې خبرې دوه ته نه وي ټول دین منل دې ته دین ویلی شي نا خلقا چې تاسو نس کړی دین وکانو شیانو شوي دي مختلفې ډلې ډېرې ډلې ته جوړې شي لست منهم فی شیء زما نبی الله خپل نبی ته وایي ته ګورې د دیونه نه په هیڅ شي کې په یوه ډله کې به یو ځای کې او موږ ته رسول الله هم داسې ویلي امت ته دا خبره کوي چې کله د مسلمانانو یوه ډله نه یو جماعت یو امام یو امیر نه ک تنظیمونه یې ډلې په مسلمانانو کې نو رسول الله موږ ته ویلي فاعتزل تلک الفرق كلها بیا د یوې سره ما ملګری کې بس بیا صرف ځان له قرآن او حدیث باندې عمل کوه ډلو کې کار ګوتې مه وه انما امرهم د دې معاملې سپارل شوی د الله ته بیا به الله خبر ورکړي دی ته په هغه سبانې چې دی کول من چا بالحسنه فله عشر امثالها ربط یې مخکې سره دا دی ډلې پرېږده وایي خبره دې کوي له راولي بس نیک کارونه شروع کړي بس دې ته کمال وایي چا چې راوړه بالحسنه نیکي میدان د محشر ته نیک عمل یې وکړو میدان د قیامت ته دې راورسوله ځکه من جا بالحسنه وایي من عمل بالحسنه دی ډېر خلک خو نیک عمل کوي خو بیرته بربادی داسې کارونه تي وشي چې نیک عمل یې برباد شي نه نه داسې مانه کې من جا نه به په ریاکارۍ باندې نه به په فخر باندې نه به په کفر په شرک ارتداد په هیڅ شي به نه برباد نو چا چې راوړله بالحسنه نیک عمل میدان د قیامت ته نو د لپاره به یې اشرام صالحه لس چنده دی یو نیکی وی بدل بلا لس چند د لسو نیکو ثواب بلا الله دک اگر چې پدې کې حسر نشتا لکه د نور آیاتونو نه معنی خو کم از کم د یوې نیک عملی بدله به تا ته په لس باندې ملایي ومن جا چا چې راوړله بدیل نو بدله به نشي ورکړی دی ته مګر په شان د هغې باندې او په دې اوبه ظلم نشي کېدلی قل اننی هدانی د دې مخکې سره بدای
نیکی بر چا میدان د قیامت تزی د صفتونه چې پچا کی کړه چې قل اننی هدانی ربی الی صراط مستقیم. او دی صورت کې با ټولې خبرې کوي، شرک اعتقادی به مرد کوي، فعلی به مرد کوي، او د توحید باس به کوي. پرې د داعی ښایسته صفتونه به ذکر کوي پرې دی سوره آیاتونو کې. وایا ماتا ہدایت کرے زما رب الی صراط مستقیم، لار برابر تا ہدایت را تکرے پدلائی را تکرے، ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینن دا صراط مستقیم دا لار دا دین دے دا بدل دے دا الی صراط مستقیم ما تزمار اب ہدایت کے لیے دے چاہتا صراط مستقیم تا صراط مستقیم سشیر دینا دیو دین دے قیامن آغا دین دے چاہا برابر دین دے او کلک دین دے پدلائی لبانے صراط مستقیم دین دے دین قانون دے او قیامن سرک مستقیما پدلائی لبانے کلک ملت ابراہیم دین دے دے ابراہیم علیہ السلام حنیفہ چکلکو پتوحید بانی اکلک موحدو او نو دا مشرکان دینا قیما ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکی. حدیث نہ دیر معلومی گی حنفیت پکار دے حنیفیت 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 ستو حنیفیت السمحا السحلا چھد رسول اللہ دا دین کم ہو دی ابراہیم کم دینو کم چی آسان ہو بس سختی پکی نو پاگ دین. وما کان من المشرکین انو آغا دا مشرکانو نا ہوایا ان سلاتی و نسکی دا دی دین لگ جزیات واورا دین چی چی توی وایا زما عبادت بدنی و نسکی و زما قربانی و محیایا حغص چیز پی جون کو ماو مماتی و حغص چیز پی مرما للہ رب العالمین دا ٹول دلدار پار چرب دا مخلوقات دے دا ٹول بدلدار پار کم چرب دا مخلوقات دے لا شریک لہو حصدار نشت دلدار پار و بزالک امرتو مات پدی سرا امر شویدے مات پدی بادی امر شویدے بزالک امرتو چیشی بانی پدی ٹول خبر چھے اللہ عبادت تکم شریک بہت سر نجوم زیما پدی امت کے اول المسلمین اول دا اخکار کون کو دا اسلام نا اسلام کے معنی دا ظہور دا پدی امت کے بعد سیدین اول دا اخکار کون کرنا انا اول المسلمین. حدیث کی چھے دعا ماوتا ہو کرنا پاگئے کی چھے ماوتا اول المسلمین ہو دا وجہ دا متابعات نا وجہت وجہی للذی فطر السماوات حنیفا ومانا ناک اگر دیکھ دا اول المسلمین دا دا دید وجنہ وچے پا قرآن کی دسی یا حدیث کی دسی الپا دا نور پدی امت کی اولنے مسلمان صرف سوک محمد رسول اللہ او آیا غیر اللہ ابغی رب آیزا دی مکہ آت کی چو دا توحید ذکرو او دیدے کبا رد شرک وایا سیوا دلانا طلب کما ربن بل رب لرا رب کے معنی دا معبودم کولے شی او پا معنی دا حاکم او دا متا معنی ہم شی کرے بل یو حاکم بل رب چلے دا طلب کم حال دارے چلے اللہ رب دے دا ہر شی ولا تکسیبو کل نفسین اللہ علیہا او نکوی ہر یو نفسی او گناہ لرا مگر وہ بال بے پاغی بانیوی ہر نفس چی سکی وہ بال بے پاغی بانیوی لا تکسب کل نفس الا علیہا دی کتابانی چھے سو کمرت کئی کنا چھے رستا پلار نکے خمد سے کار نکاو او یاد پلان کی ستا پلار نکے گناہ بپچا بانی یستا دا مشرانو غلطیانی دا غی صدا با اللہ ہوئی اگر مال اللہ نرا کئی لا تکسب کل نفس الا علیہا وَلَا تَذِرُ وَازِرَتُنَا وَنَّبَارَئِ وَازِرَتُنَا يَوْ پیٹی وَالَا وِزِرَ اُخْرَا پیٹے دا بوج دبل یو پیٹی والا دبل بوج او پیٹی نو چوتای وار بیا برف ستاسو تاوا پسی ستاسو یہ خبر بدر کی پاس چی تاسو پکی اختلاف کولو ترغیب ورکی عمل تا پدی صورت بانی
خاص اللہ غزات چاغا جالکم خلائف الارض گرزولی ویتا سو آباد پا دزمکا کی خلائف سرے آباد پا دزمکا پیو بل پس یا خلائف الارض سکان الارض غریب القرآن تاثر دزمکی اسیدون کی گرزولی خلائف الارض خلائف جمع دا خلیفہ لکا کرائن جمع دا کریمہ سوک چی دا بلچا پسی روس سرازی کا ناغا تا سوی آغا تا خلیپہ وی دا منگ تا خلیپہ گان ولی وی خلپا الامم المازیہ دا مکنو امتونو پسی منگ راگا دیو کا والقرون السالبا دیتا خلیپہ او مکی میں بقرہ کی وی دیو خلائب دا تکی چی وی چی سوک دا پیرانو پسی منگ راگا دیو دا قول سینے اور دا تک خلیفہ چی آدم علیہ السلام تا آغی مانا سوا حاکم شرعی لکہ دی مانا سرا داود علیہ السلام تے خلائف ہے بعضی مپسیرین دل تا خطا شوی چی آغا وی دا دینا وی دا پتا ولی گرد چی چاہتا خلیفت اللہ شوی دی ایک خلائف رسی نہیں دی چی جعلکم خلائفا خلائفی چی تا سکنی زمان خلائف ہے نہ دی ایک خلائف خلیفات تو من قبلکم ستاسو نمکنو خلقو داغی پزی تاسو اللہ را وستی او اللہ بوی پرتکلی وی اللہ تاسو زنی ستاسو پزنی نوربانی پدرجو سرا سوکی پا بلچا بانی پا دیرو درجو بانی چود کی سنگ چالے شرافت زید ور کری چالکم چال عقل زید چالکم چال مال زید چالکم چال جاہ زید چالکم چال رزق زید چالکم دا دا تفاوت چرے کنا دا فرق پدی انسانانو کی دا دا عجز او دا جہل دا وجہ نرے بلکہ دای ولی دا ولی دا تفاوت دخے لیبلوکم فی ما آتاکم دیر پارا چلا امتحان کئی پتا سبانی پا امتحانو کی پتا سبانی پا سکے چتا سلے صدر کری دا دا دیر پارا اللہ دا کار کے دا بچے قرآن کی نور سے انہیں کبدا خبر کی چلا پر امتحان بندگانو بانے امتحانات کے بعد لیبلوکم فی ما آتاکم بندگانو بانے اللہ ٹیم پٹیم بانے امتحانات کی کن لیبلوکم فی ما آتاکم ورستا سورت زخرف کی مدقشان خبر ذکر گئی دو دشتم نمبر آیت کی چلا پر اخپلو بندگانو بانے ٹیم پٹیم امتحانات کے بعد چالا زید چالا چھ غریب سڑے دخپلی غریبی پہال کی شکر اوباسی ہو کنا اور دا مالدار سڑے دے مالداری پہالات کی شکر اوباسی ہو کنا اوباری دو دشتمات کی وی صورت زخرب کی ورفانا فبعضهم فوق بعض درجات لیتخذا بعضهم بعضا سخریا دا امتحان دے اللہ دا تورن خلائی فلارد ورفع بعضكم فوق بعض درجات لیبلوکم امتحانو کی تاسبانی فی ما آتاکم اغا دین اغا نعمت چی اللہ در کے تاس ما آتاکم کی دین و نعمت ہر سپری کی رضی ما آتاکم ان ربکا سریع العقاب ستارب چرے سریع دایا دلیل دے پدی خبرہ بندگانو کی مساوات نشی راتے بس دا کی دینی شی چی انسانانو کی ریو شان والی رش دا سوک چی دا مساوات لکا سوشیلزم والا دا حریان چی دا مساوات خبری کی آگا تاوائی وی مساوات کی دینی شی سوکی سپین پیرا کرے نو تور بوسا سنگ یو شان کی را سوکی تور پیرا کرے سپین بوسا سنگ یو شان کی را سا سوکی وارا سوکی غٹ نا مساوات نشی کی را دا دا اللہ یو امتحان دے لیبلوکم فی ماتا ستارب چرے سری والعقاب زر عذاب ورکول والا دے چھ سوک دری صورت پا احکام وعمل نکی چھ عمل پی نکی نظر عذاب بدر کی وئی خو اللہ دیر مہربان دے سریع عقاب ہوئی نرے وئی اضافت اللہ زانتا نرے کے دوم ریوئی دے چھ عذاب دیر زر دے وئی زر رازی وئی وَإِنَّهُ عَوْدَ اللَّهَ چرے خامخا مافی کون کے مہربان دے چھ سوک دری صورت بانے عمل کئی در صورت پا احکام و چامل کی ناغی تلا بخن گئی
سورت کے خویو کثرت دلائل عقلیو تقریباً پنجیش دلائل پا سورت دا امتیاز اور سورت دویم پا سورت کی بیان دا خیستا عداب و ددائی دا پا درم عقباتو ددائی دا پا سلورم طرق دا تعلیمو او پنجم دا دی مشرکینو دا یو خاص عذر جوابی زگرد.